دا مهم خبر نو سر ټکی. زموږ غوښتنه د خپلو چارواکو نه ده، د خپل د کور په منځ کې د خپلو خلکو نه ده، چې تاسو باید د میرمنو غږ ته باید درناوی وښایئ. ای به مسابه ازی است که اینا از زیر باران خیستن و زیر ناوه نشستن. سابقه قوانین و اساسیو که به هیچ سکمات داغو نخی چی دی مادی استنادی یا کتاب الله تشوی یا سنت دی رسول تشوی. د لوی یو بخونکي خدای په نامه سلامونه وخت مو په خیر له یو ټلویزیون څخه تر دې مهاله وروستیو یو مهم خبرونو ته راغلاست. د اسلامي امارت د دوهمې کلیزې په مناسبت د ملګر ملتونو سرمنشي انتونی ګوتریش وایي په افغانستان کې د بشري حقونو په ځانګړې توګه د ښځو وضعیت د ژورې اندېښنې وړ دی. ښاغلي ګوتریش په یو ټویټ کې ویلي چې نړیواله ټولنه باید د افغانستان خلک هیر نه کړي، خو اسلامي امارت تل ټینګار کړی چې د ښځو مسله د هیواد داخلي مسله ده او نړۍ باید پکې مداخله ونه کړي. ثابت احمدزی له نورو جزئیاتو سره. زموږ غوښتنه د خپلو چارواکو نه ده، د خپل د کور په منځ کې د خپلو خلکو نه ده، چې تاسو باید د میرمنو غږ ته باید درناوی وښایئ، د دوی ستونزو ته توجه وکړئ او په هغې پالیسیانو کې چې بدلون ضروري ګڼل کیږي چې زموږ تاسو په منځ کې نن ورځ واټن راوستی دی، په دې باندې باید کار وشي. وضعیت زنان و دختران در افغانستان واقعا نگران کننده است. اگر اوضاع به این حالت باقی بماند، ما شاهد حذف نیمی از پیکر جامعه خواهیم بود که تأثیرات بدی بالای نسل‌های آینده و پیشرفت افغانستان دارد. لبل لوري د امریکا د بهرنی چار وزیر انتونی بلنکن د ملګر ملتونو د امنیت شورا په ناسته کې د اسلامي امارت د جوړېدو د دوه کلنې کلیزې په مناسبت یو ځل بیا له افغانستانه د امریکا د وتلو د پریکړې دفاع کړې او هغه یې سمه بللې. نوموړي په یو خبري ناسته کې ټینګار وکړ چې په افغانستان کې به د ښځو او نجونو د حقونو د دفاع لپاره خپلو هڅو ته دوام ورکړي.
لبلی خواد امریکا د استازو د جرګې د بهرنی اړیکو د کمیټې مشر مایک ماکال ویلی چې تر اوسه پورې د بایدن په حکومت کې یو کس هم له افغانستانه د دغه ناورین د ویستلو مسؤل نه دی. هغه ټینګار وکړ چې تر اوسه هغه به آرام نسی تر څو چې دا معلومه کړي چې دا څنګه پیښ سول او څوک د دې ناکامۍ مسؤل دی. Good morning, good morning. Speak for yourself. Great to see you. Actually, I hope that you might be on vacation, but we have a full house. With regard to Afghanistan, این نشانگری هست که وقتی کنفرانس ظالمانه بن دایر شد در افغانستان تحقق عدالت انتقالی را نادیده گرفت و در واقع به این گونه پشک برای تأمین امنیت گوشت در افغانستان مقرر کردند. رسوایی از این قصه اوقدر بالا گرفت که یک زمان به تمامیت کامل دست حمایت از او حاکمیت پوشالی خودساختی خود گرفتند و رفتند و در دوحه یک قرارداد ننگین دیگه تاریخی رو متاسفانه عقد کردن و این به مثابه ازی است که اینا از زیر باران خیستن و زیر ناوه نشستن. متاسفانه امریکا هرگز افغانستان به خاطر افغانستان اشغال نکرد و هدف امریکا هم افغانستان نبود در اشغالش، بلکه کنترل منطقه بود و وقتی در جنگ شکست خورد با یک دسیسه کلان شتاب زده و هجولانه از جنگ پای خود را بیرون کشید و افغانستان به این شکل بی‌ثبات خواست که بی‌ثباتی افغانستان باعث بی‌ثباتی منطقه می باشد. بنابراین هدف امریکا بی‌ثبات ساختن منطقه بود و کنترل منطقه بود و اگر امریکا در هدف اولی که کنترل منطقه بود موفق نگردید، خواستا با خروج شتاب زده و عجولانه منطقه و کشورهای رقابای بزرگ اقتصادی سیاسی امنیتی و نظامی خود را بی‌ثبات بسازد.
پم دی حال کې د چین د بهرنی چارو وزارت د اسلامي امارت د جوړیدو د دویمې کلیز په مناسبت د کابل سقوط د امریکا پوځي او سیاسي ناکامي بللی او ویلي دي چې پوځي مداخله او سیاسي نفوذ په ګډوډۍ پای ته رسیږي. د چین د بهرنی چارو وزارت وان وانګ وینګ بین په یو ټویټ کې د اسلامي امارت د حاکمیت لاسته راوړنې او تاریخي لاسته راوړنې بللی او ویلي دي چې افغانستان په تیرو دوه کلونو کې باثباته سوی دی. هغه د یو ټول شموله حکومت پر جوړولو د ښځو قومي اقلیتونو د حقونو په تامین هم ټینګار کړی. پړې نور حال په دې رپورټ کې. عدم کارایی نظام جمهوریت و تغییر منافع امریکا در منطقه و در افغانستان زمینه شد که طالبا وارد قدرت سیاسی افغانستان شد. برای آنچه که طالبا در دو سال گذشته انجام دادند به جهان معلوم است که سیاست طالبا، عملکرد طالبا در مقایرت با منافع مردم افغانستان و خواست جهان و جامعه جهانی است. تحریک امریکاست، اما امارات اسلامی و افغانا باید دی مورد دوشار باشه که درگیر چین رقابت های شرق و غرب نشه و خدا نخواسته قربانی از یا نشه، یا سیاست بی‌طرف و یا سیاست بالانس در بین دو بلاک باید اتخاذ کنه تا که در آینده قربانی افغانا بر دوم تکرار نشه. چینایی ها بودن بالا تحکیم روابطشان با طالبان هستند، زیرا منافع امنیتی و استخباراتیشان یک چنین چیز را در شرایط کنونی اقتضا میکنند. به باور من در دو سال گذشته چینایی ها شدیدن تلاش کردند تا در چارچوب دیپلماسی نرم این روابط تحکیم یافته و گسترش پیدا کند. د عدلی وزارت د اساسي قانون د لغوه کېدو په غبرګون کې وایي چې د تیر حکومت اساسي قانون د اسلام له اصولو سره په ټکر کې و. د دغه وزارت چارواکي د حکومت د حساب ورکونې په پروګرام کې ملت ته وایي چې په تیر یو کال کې د یو قانون په ګډون 38 تقنیني سندونه او 10 لارښوونې تصویب او بیا کتنه پرې سوې ده. په ورته وخت کې د عدلی وزارت چارواکي په هېواد کې سیاسي ګوندونو ته په اشارې سره وایي چې د سیاسي ګوندونو شتون د خلکو په ګټه نه دی او دوی هیڅ ګوند ته د فعالیت اجازه نه ورکوي. سابقه قوانین و اساسی و که به هیچ سگمات دا و نخی چی دیمادی استنادی یا کتاب الله تشوی یا سنت رسول تشوی او یا فقه حنفی تشوی او دا خوشبختنه چی به امارت اسلامی که اوس دا کار روان دا چی به هر جریده که
په هر جریده کې د موادو سره تخریج کیږي، آیات ور سره ذکر کیږي، حدیث ور سره ذکر کیږي، فقهي جزئیات ور سره ذکر کیږي. جانب مقابل عدلی وزارت د تیر یو کال په ترس کې 8 تقنینی سندونه، 10 کلنلارې، یوه اساسنامه په ګډون مجموعي 40 تقنینی سندونه تصویب، تخریج او تدقیق کړي دي. د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو والی کمشنرۍ د روان کال په لومړۍ شپږو میاشتو کې په افغانستان کې له 14 میلیونو ډیرو افغانانو ته د دغه سازمان د ژوند ژغورنې مرستې اعلانوي. دغه سازمان د یو ټویټ په خپرولو سره له هغې هیوادونو مننه کړې چې د کډوالو په برخه کې له افغانستان سره لاړو خلکو سره د مرستې په برخه کې لاسنیوی کړی او له نورو هیوادونو یې غوښتي چې په افغانستان کې له داخلي بېځایه سوو سره همکاري وکړي. دا په داسې حال کې ده چې د خوړو نړیوال پروګرام په افغانستان کې د لوږې د بحران څخه خبرداری ورکړی او ویلي دي چې که دغه سازمان تا ځانګړي سوي پیسې برابرې نسی په افغانستان کې له میلیونونو خلکو سره به دغه سازمان مرستې بندې سي. د ملګرو ملتونو د راپور له مخې دا مهال په افغانستان کې څه باندې 29 میلیونه وګړي بشري مرستو ته اړتیا لري. او وروستۍ کورنۍ خبر غدا چې د اسلامي اماراتو زبی الله مجاهد په حکومت کې د نویو ګمارنو خبر ورکوي. ښاغلي مجاهد په یو ټویټ کې ویلي چې د اسلامي امارت د مشر بیت الله اخندزاده په حکم د رسنیو مرکز پخوانی رئیس قاري یوسف احمدي د احمدالله وسیق پر ځای د ملي راډیو د عمومي رئیس په توګه ټاکل سوی دی. د ښاغلي مجاهد په وینا د اسلامي امارت رهبري شورا د بادغیس ولایت د استناف څارنوالۍ او څارنې پخوانی رئیس مولوي غلام محمد د دغه ولایت د مرستیال په توګه ټاکلی. همداراز د ملا هبت الله اخندزاده د حکم پر اساس د کندهار ولایت د څلورمې امنیتي حوزې پخوانی امیر محمد رفیق د اروزګان ولایت د امنیې قمندان په توګه او عبدالله بشیر د اروزګان ولایت د امنیې قمندان په توګه ټاکل سوي دي. د امریکا متحده ایالاتو د روسیې او شمالي کوریا ترمنځ د وسلو د یوې معاملې په اړه خبرداری ورکړ. د امریکا متحده ایالات وایي که روسیه له شمالي کوریا سره د وسلو معامله وکړي، روسیه به د ملګرو ملتونو له پریکړه لیکونو سرغړونه وکړي. په ورته وخت کې پولنډ د دغه هیواد په پلازمینه وارسا کې تر ټولو ستر پوځي پریډ ترسره کړ. له بل لوري د لیبیا په شخړو کې تر اوسه 28 تنه وژل شوي او 168 تنه ټپیان شوي دي. د لیبیا په پلازمینه ترابلس کې د دوشنبې په ورځ د ولسمشرۍ د شورا د ځواکونو لخوا د یوې وسله والې ډلې د مشر محمود حمزه تر نیول کېدو وروسته سختې نښتې پیل شوي او تر اوسه هم دوام لري. په دې اړه نور جزئیات په دې ویډیو کڅوړه کې.
دا تر دې مهاله وروستي او مهم خبرونه تر بیا مل.